اعظم یو سافټویر کمپنی کې کار کوي چې د شکل نه یو نارمل انسان دی او د هر چا مدد کولو کې هغه ته ډیره خوشحالي او سکون ملاو کیږي. د لاک ډاون په وجه دغه کمپنی د چټیانو اعلان وکړو. نو هغه سوچ وکړو چې په دې چټیانو کې به کلی ته لاړ شم. هغه د لاهور اوسیدونکی و، نو هغه خپل ګاډي کې لاهور ته روان شي. چې کله دی په لاره روان وي، نو اچانک موسم خراب شي او په اسمان کې تور شپه شي او د وریځو په وجه ورسره تیزه هوا هم سٹارټ شي. خودی هم په مزه مزه روان وي چې په لاره یو جینۍ وویني چې په روډ ولاړه وي. نو دی سوچ وکړي چې په لاره خو څه ټرانسپورټ هم نشته چې دا جینۍ پکې لاړه شي. چې په دې کې ورته جینۍ اشاره وکړي، نو دی ورته ګاډی ودرولو او تپوس یې وکړو چې چرته ځې. هغه جینۍ ډیره ښایسته او بې حده سمارټ وي. هغه په باران اوبو کې ټول الوندی او د یخنۍ نه رپي. دی ته وایي چې لږ مام ډراپ کی، باران ډیر تیز دی او ټرانسپورټ هم نشته. دی ورته وویل چې ټیک ده جی، راځئ. نو چې دی دواړه روان شي، د باران شدت نور سوا شي او یو طوفانی منظر اختیار کی او باران ډیر زیات تیز شي. نو دته په دې طوفانی موسم کې او په تیز باران کې ډرایوینګ کول ډیر ګران شي، ځکه چې هیڅ ورته نه ښکاري. خو په ډیر مشکله دوی سکر ته ورسي. نو د باران او تیاره په وجه دته څه نه ښکاري، نو څه شی د ګاډي سره وجنګیږي او د دونه ګاډی منس بیلنس شي او فوټ پاتھ سره وجنګیږي. اول خو دی د اکسیډنټ په وجه ډیر زیات ګډوډ وي، خو لږ وخت پس چې دی لږ سټ شي، نو د ګاډي نه راکوشي. خو چې کله دوی وګوري چې څه سیز د ګاډي سره جنګېدلی دی، هغه هیرن وي او دا ډیره په زخمي حالات کې وي. خو دوی ډیر کوشش وکړي چې بچ شي، ځکه چې هغه ډیره زیاته زخمي شوی وي، خو هغه بچ نه شي. نو کله چې دوی هیرن یو سایډ ته کی او څه ګوري چې جینې غیبه شوې ده، دی حیران او پریشان شي چې آخر جینې چرته لاړه. نو د ده نظر جنگل طرف ته لاړ شي. هغه څه ګوري چې جینې هلته روانه ده. دی ورته آوازونه وکړي چې هلته مزه، خو هغه نه ودرېږي او روانه وي. دی هم ورپسې روان شي او په جنگل کې آخوا دیخوا ګوري. د ګیدړانو او د سپو آوازونو نه علاوه هیڅ نه وي. ما دغه سوچ وکړو چې دا تور سرې جینې یوازې به په دې تور شپه کې چرته ځي. نو ما ورپسې منډه کړه، خو هغه نوره نوره مانه لرې کېده چې اچانک زما خپا د یو غټ کاڼي سره ولګېده او زه په ګڼ بوټو کې راپرېوتم او بې هوش شوم. خو چې کله راپاسېدم، نو زه په هسپتال کې پروت وم او سوچ مې کولو چې ښه مه کوه، نو بد نشته. کچره ما دغه انجان جینې د خدای د رضا دپاره ګاډي ته نه وخی جولې، نو نن به زه په دې دونه غټ مصیبت کې نوم ګیر شوې. خو پته نشته چې هغه جینې وه او که سپیرې وو. خو بس
دا زما د پاره ډیر غټ سبق و چې خما کوه نو بد نشته او آینده د پاره به په لاره داسې انجان کسله بیا کله هم لفټ ورنکم.